બિસ્મિલ્લાહિર રહમાન રહીમ રાજુ બ્યા યુલીટા પરનો રોજ મંગ પિક્ચર બાને ખાર કડાવ સહી છવા પિક્ચર બાને સંગ ટ્રાન્ઝેક્શન અપ્લાય કે નાનો રોજ બ્યા જુ પિક્ચર તા પિક્ચર અખલું રાજમ દલતા ઇમ ઇન્સર્ટ તજમા પિક્ચર અખલું ઇમેજ મેવાગસ ઇમેજ માસરા મે કમ્પ્યુટર કે દલતા ડેટા કે ઇમેજ કે ઓ નગમો પિક્ચર દામે વાગસરે દાસો પિક્ચર મેવાગસલે ઓપન મે اس گورا یو خواہ کا افیکٹو نو چمنگ پکچر بانا چولا راتلو لو افیکٹا افیکٹ مقصد پکچر نو مینس کی او سمجھ سی کولے شی او پکچر تا انیمیشن ورکی انیمیشن سنگ ورکی دی پکچر بانے ڈبل کلک کی کلا چی ڈبل کلک دیو کتل دگورا پین ان زوم رازی پدے چی کلک کری کی ٹول انیمیشن گی موسرا عکس تے کم حالت تروڑے مثلا زو تم زما عکس تے دی شکل بانے حرکت کی انیمیشن ترکو دی پکچر تا سنگ انیمیشن ورکی کلک کو پین ان زوم ترازا او تم دی پکچر ته داسې انیمیشن ورکوم په همدې شکل دی پکچر ته سره انیمیشن ټول ته زسر کوم انیمیشن کوم دی ته داسې انیمیشن ورکوم او دی پکچر ته دا انیمیشن واغستو او دی پکچر ته می دا انیمیشن واغستو دی ته می دا انیمیشن واغستو دی ته می اما غل اولنې انیمیشن ورک دا شو کی ډبل ډیلیټ کوم اوس ګوره زما پروجیکټ باندې کلیک کوم سٹارټ زما لاړم پروجیکټ باندې می کلیک کوم स्टार्ट लाड़म उसमें प्ले क्लिक और उस एनिमेशन लरी विदाउट साउंड और इफेक्ट हम लरी गौर था एनिमेशन लरी ये तो पेन एंड जूम हुआ गौर था सही शुभ उस दिस तावस ट्रांजिशन वर्क वाला इफेक्ट वर्क वाला आज इफेक्ट था मसलन दो वीडियो मेंस की दा इफेक्ट जमा पकार दिलता और दे वीडियो मेंस की जमा दा इफेक्ट पकार दे खैर ड्यूरेशन दे कम शुरू था दे मेंस की मादा पकार दे اس دا دوڑ پکچر مینس کی چھو گورو تا مثلا دا میں واقع سا دی مینس کی موا چھو ہم دا سٹول مینس کی پکچر کی افیکٹ چھو دا دوڑا شو اور بسی میں بیا دا واقع سا دلتا میں واقع چھو فقط زم بیا پروچیکٹ لکھا ہوا سٹارٹ زم اور بیا ورطا پلی ویم اسو گورو تا اس ام افیکٹ لدی ام انیمیشن لدی یو خستا کنی ویڈیو تا جوڑا شو گورو دیر تیس تیز دیزا کچی دیر دوریشن مونگ دیر کم آر کڑا دیر کی صحیح شو دا کو ڈیوریشن ڈیوریشن چې زیاته ته ویل پکچر باندې کلک کا دا پکچر دی جنسی ڈیوریشن زیات کو دا پر اکا کی پکچر دی پکچر باندې چې کلک خپل راځي ته معلومی دا اوس پکچر ده خو کچیر ته په دی افیکټ باندې کلک وکړو او زاد افیکټ زیات دا دی ګور اوس افیکټ زیات معلوم اوس افیکټ غټي اوس کو زچې ګور دا افیکټ غټ مې خراب شول تا اول به دا پکچر غټ کی ډیوریشن زکه چې پکچر ورهي دی پکچر باندې کلک کړم دسی دا پکچر باندې کلک وکړو دی باندې دې دا ډیوریشن باندې زیات کی همدارنګه په دې بکلی کې دې ډیوریشن باندې زیات کی او کې دې افیکټ په کار افیکټ باندې کلیک کوا ډیوریشن زیات کوا دې افیکټ باندې کلیک ډیوریشن باندې زیات کوا صحیح شو همدا څنګه نور او بیا پروجیکټ لکه سٹارټ ټبل ارشي پلی ورته وي دا د پدې شو صحیح شو دا او پکچر باندې څنګه کار کوي ته انیمیشن انیمیشن پکچر ته څنګه ورکه زیاتره کسان تا کتلی ویډیو جوړی دا خپل اکسونو سره ساوند اشانه شي بس دا دې کار شو پکې اس رازو پکچر باندې زمون کار خلاص شو داسې کار بعضی کارونه داسې کو کنه چې دې ته بعضی کسان دا پکچر غواړي کنه دې دې کلر ورکې دسی ها صحیح شو کلر څنګه ورکې دې ترازی کلر کلکشن ترازی دې چې کول شي هیو سچ دا هیو کلر زیاته کم یا ته وګوره معلومیږي کم کلر ورکې دا کلر یو کس وښینه از صرف دا عکس لګتور دی برایټنس زیاته ومه اې دې خطرازه برایټنس زیات شو پکې دی بل پکچر باندې زه تم دا لګ دار کوم لاړم کلر کلکشن ته لاړم زه تم دا لګ زار ډارک مت پکار دی دا سه ډارک ته پکار دی یا نورم لایټ کوم پکې صحیح شو دی زین دا کار ته کولای شي پکې صحیح شو بیا پروجیکټ باندې کلیک کوا سٹارټ لاړ شه او بیا پلی کړو ته وایټنس نه برایټنس نه دی دا لګ زیات شوی دی پکې دی بل پکچر ته ورسوم خسته پکچر دی ورسوم روښنه یې غلي کغواړی دا بيخي تور شي لکه تور شپه چی په دې کلیک کړي چې نل ترازه کریکشن کلر کریکشن ترازه دی جن د برایټنس یو تکم کړي سي ورس ښکار لکه چې شپې دا اکثر سي پروجیکټ لار سي سٹارټ پلی صحیح شو دا یو ویډیو موږ سره چې مطلب څنګه تکول شي خپل پکچر ته انیمیشن څنګه ورکي او افیکټ څنګه ورکي صحیح شو دا نه پدې سٹاپ یې کلیک سپیس باندې ام ویډیو پلی کیږي سپیس خو پیژن دا غټه بٹن ده نو دا سپیس باندې ام ویډیو سٹاپ کیږي او ام ویډیو سکیږي پلی کیږي پدې باندې ها دا چې سکه زمونږ ویډیو سٹارټ کړي دا چې سٹارټ توڑی دا چې زمونږ ویډیو اند توڑی پکې دا د یو پکچر او یو افیکټ او بل افیکټ مینس کیږي لکه دا سلو سلو پلی کیږي درته هدف مې دا سلو سلو پلی کیږي سٹارټ او اند توڑی پکې صحیح شو
بل دا دواړه وایو پکې ریپیټ مطلب کوم ویروس تا کړی دوباره ته ریپیټ کوي پکې ښه دا ساوند مطلب غواړ دی چې نه ساوند ټیټ کې وځي کې پکې دي نه ساوند ویلم ځای ته ولې کوم لشي چې چیرې موږ سره اډیو وسی لکه ساوند دی چولې په دې باندې ورسې لکه صحیح دا زموږ یو کار شو پکې صحیح شو دا به سب کو